कुस्ती बहर द बंगलो क्लस नरसी कुस्ती बहर द बंगलो क्लस नरसी पदी अंदाज दिहारियो कस नरसी او ویلی تا سر واده کوم خو زما د کور په خلکو وس نه رسی غزل لی چی تا که زما په ظاهری وجود نظر نیولی تا که زما په ظاهری وجود نظر نیولی زما زړه چاو دی ارمانونو مات وزر نیولی او کلی وطن پرېږدم زه مسافرۍ لزما کلی وطن پر اکدم از مسافرۍ لزما لکه یتیم می په سلګو د مور صادر نیولی زما زمون پاخه کورونه چا ظالم په جنگ کې وران کړل زمون پاخه کورونه چا ظالم په جنگ کې وران کړل اوس می د خټو دیوالونو له شر نیولی او پښتانه یو بل ته پسخیږي دغه وجه څه ده پښتانه یو بل ته پسخیږي دغه وجه څه ده څوک مورچه کیږي څوک مورچه دي چا سنګر نیولې زما چې هر سوال قبلوي نو ترینه څنګه لاړ شم زما چې هر سوال قبلوي نو ترینه څنګه لاړ شم لکه ملنګ په منختو مې د چا در نیولې او د اختر ورځ وه خوشحالي وه او بیبی مې نه وه دا اختر روز وا خوشحالی وا او بیبی می نوا دغه غمونو می د زړه د کوټې ور نیولې او بخت نادانا شاعری دوم راسان نه ده بخت نادانا شاعری دوم راسان نه ده په امیدونو می د غم پیټه پسر نیولې ډیر مننه